کلثوم ملاله میوان د تیر دسمبر په لسمه نیټه د خپل کاله د دروازې مخې ته وسلوالو په داسې یو وخت ویشتله چې هغه موټر ته پورته کیدله. په تیر کال مارچ اتمی باندې د خزو نړیواله ورځ د انعکاس تلویزیون دغې خبریالې هیله لرله چې خور او ورونه به یې پوهنتونونه ولولي او له دې کرایي کوره به خلاص شي. خو تر وژل کېدو وروسته د ملالې د خونې چت په رالوېدو دی او اقتصادي حالت یې ورځ تر بلې کمزوری کیږي. الماری له مدالونو او ستاینلیکونو ډکه ده او همدا تیر میلادي کال یې د مارچ اتمې په ویاړ هم ستاینلیکونه ترلاسه کړي وو، خو سږني کال ته ژوندی پاتې نه شوه او کشرۍ خور یې هم ډیره پسې کړیږي. ملاله زما لپاره یوازې دانه چې هغه زما یوه خور وه، هغه زما لپاره زما ملګری وه، زما د ورور په حیث رول ادا کوه، هغه زما پلار و مور وه، هغه ټوله مینه موږ ته ملالۍ راکړې وه چې موږ د مور له مرګ وروسته له هغې بې برخې پاتې شوو. فاطمه اوس د طب پوهنځی لولي او یو سوداګر یې تر فراغته د ټول فیس ورکړې ته تیار شوی دی، خو فاطمې ته سخته ده چې خپله هغه خور هیره کړي چې دې ته یې د مور مینه هم ورکړې. د امریکا د متحده ایالاتو لومړۍ میرمن د مارچ اتمې په ویاړ هغو اوو افغان ښځو ته د زړورو میرمنو جایزه اعلان کړې چې افغان ښځو ته یې د هوسا ژوند د برابرولو په لاره کې هڅې کړي دي. په دوی کې خبریاله ملاله میوند هم شامله ده، خو دا جایزه د میوند کورنۍ ته په دا یوه خبره زه خوشحاله یم چې زموږ مسلمان را پاسیږي او سړی په قطر رسی او غیر مذهب را پاسیږي او قدردانۍ بیا هم ورسره شته دی، خو دا په دې معنا نه دی. دا زموږ په دې وطن کې یو دستور دی چې مړي نازو ژوندي وجنو. زه وندې دغه هیواد د دې شیانو نه زما نه، بلکې د بل یو افغان هیوادوال چې ژوند په امن کې شي، نو زه وندغه د لمانځل او د دې هیوادونو نه به هغه ډیر ښه، ځکه چې ژوندی دی. که هم افغان ولسمشر او ولایتي ادارې د ملالې له کورنۍ سره مالی مرستې کړي، خو دغه کورنۍ له ګڼو اقتصادي ستونزو سره مخامخ ده او وایي د ټول کاله ګټیالۍ یې بایللې ده. د ملالې ورور کله کله د خپلې خور قبر ته د دعا دپاره ورځي او وایي که د ښار هرې څنډې ته ځي نو قدم په قدم یې د خپلې خور خاطرې په ذهن کې راژوندی شي. دا زموږ د ټولو برخو ملاتړې وه، بالخصوص د ملالۍ وروسته زموږ اقتصادي او ټولنیز ژوند ډېر زیات زیانمن شو. په اقتصادي برخه کې موږ داسې یو څوک له لاسه ورکړله چې هغه زموږ د ټولو سرپرسته وه او هغې موږ ته ډاډ راکړی و چې تر ماسټرانو پورې تاسو اړتیا نه لري چې یوه روپۍ وګټئ، نو او یو سړی په پوهنتون کې یوازې پاتې کیږي، دا باید من ستونزمنه وي. دا کورنۍ د ملالۍ له قربانۍ سره سره د سولې خبرو ته په تمه ده چې که د جګړې دا تیزې لمبې سړې شي او پاتې ژوند یې په آرامۍ کې تیر شي. خایسته سعد اسلامي، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون.